یو داسې صدمه یو تکلیف یو دک او درد وي نو موږ د هغوی خواته په دې بنیاد ځو چې موږ ته حوصله میلاو شي. نن سهار ناستو وایي په 1994 کې په مکه مکرمه د حرم چې کوم دروازه ده باب ملک عبدالعزیز د هغې مخې ته بلکل مطعم یرموک په نوم باندې یو هوټل و، ډېر ناشنا هوټل، یو بهترین ترتیب د هغې. او دا هوټل د پروفیسر عبدالرحمن مکی رحمه الله تعالی د هغوی و، یو ښه کاروبار و، فیملی سره هلته کې اوسېدو. وایي زه لاړم چونکې دا د امیر صاحب د ماما زوی مو او دارنګې د امیر صاحب دواړه طرفه اوخیم کېدو، یعنې د امیر صاحب کوروالا د مکی صاحب خور او د مکی صاحب کوروالا د امیر صاحب خور وه. ما ورته وایي چې عبدالرحمن هلته کې زمونږ بچیان شهیدان کېږي او ته دلته کې ناستې روپۍ ګټې پیسې ګټې، صرف دومره خبره وه. او په 2 ورځې کې دنه ټول حساب کتاب یې وکړو او بس کور ته لاړی او کورواله ته وایي چې بایجان ما ته وایي چې بس نور دلته کې نه اوسېږو، ځو هلته کار کوو د دعوت او د جهاد. او 2 ورځو کې دنه ټول ترتیب یې برابر کړو، دلته پاکستان ته رالو. او چې څنګه رالو نو ما ورته وایي چې کار به وروستو کوو، مخکې به ته دوره عامه کې. او بیا زمونږ غازي بوکاشه وایي دوی باقاعده د لاس نه ونیول او افغانستان چې کوم زمونږ هغه وخت کې معسکرات و، ټریننګ سنټر وي، هلته کې دوی بوتلو، ټریننګ یې وکړو او بیا د هغې نه وروسته هغوی دا ټول ژوند دغه شان د دعوت او د جهاد په لاره کې تېر کړو. انتهایی مشفق انسان، جلالی طبیعت ضرور و. لیکن پرون د علامه ابتسام الهی ظهیر او دارنګې د پروفیسر شاهد میر صاحب او دارنګې د ډاکټر عبدالکریم صاحب د هغوی تبصرې مونږ وکتلې چې د ده د یو حرف نه به للهیت څڅېدو، یو ټکي نه به للهیت څڅېدو. د هغه غوسه، د هغه جلالي طبیعت، هغه صرف د الله د ذات دپاره. د الله رب العالمین نه سوال کوو چې رب العالمین دې د هغوی دغه اوږد سفر د هغوی دپاره آسان کړي او الله رب العالمین دې د هغوی کمیانې کوتاهیانې چې کوم عام یو بشري تقاضا ده الله دې هغه ورته په حسناتو باندې بدل کړي. الله رب العالمین دې د هغوی جهود قبول کړي د هغوی نه.